بسم الله الرحمن الرحيم دستر او نيومن نيومن خوای پنامه د بهار د تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو زما تاوده سلامونه او احترامات ومنئ. نن د جمعې ورځ د 1499 کال د غوی د میاشتې اتلسمه چې د می د میاشتې د اتمې نېټې سره سمون خوري، زه ډاکټر تاجالدین ملتمل د ولسواکۍ سولې د برنامې سره ستاسې په خدمت کې. د ولسواکۍ سولې برنامه د هرې جمعې په ورځ د روژې په مبارکه میاشت کې د افغانستان په وخت په درې نیمو بجو چې د امریکا د وخت د لاس انجلس د څلور بجو سره سمون خوري ستاسې په خدمت کې. موږ به نن د ولسواکۍ سولې د برنامې په اوږدو کې د افغانستان د حالاتو په رابطه یو ډېر مهمه او جدي مسله باندې د تاسو سره خبرې ولرم. هیله ده چې د برنامې په اوږدو کې زموږ سره پاتې شئ او د برنامې په مناسب وخت کې چې وقفه اعلانېږي تاسې خپلې پوښتنې مطرح کړئ. دوستانو، افغانستان د خپل معاصر تاریخ په اوږدو کې په یو ډېر حساس پړاو کې قرار لري. د موجودیت د بلې خوا په دولت او نظام کې دننه د کړیو او د اقتدار کې پاتې شوو ډلو اخطارونه او جنجالونه د بلې خوا د انتخاباتو د پروسې نه راپاتې او راولړ شوي مصیبتونه د هغې د پاسه او بلاخره هم کرونا ناروغي چې زموږ په خلکو باندې ډېر او دروند اثر پرېښی دی، هغه ستونزې دي چې د زموږ او ستاسې د راز راز تشویشونو سره مخ دي. خو دا رښتیا هم د تشویش او ډېر پشنۍ خبره او دا زموږ د ملک په ټولو مسایلو باندې اغېزمن دي چې د نورو مسایلو په خوا کې د ستونزه چې څوک امیدواري ورته پیدا شوې وه هغه هم د ستونزو مخکړې ده او مخکوي. الان تاریخ دغه بد وخت په دندو کې قرار لرو چې ډېر خلک زموږ مایوس او تشویش کې د دې په خوا کې یو تعداد کړی بیا د همدغو ناوړه شرایطو نه د خپل ځان د چاغولو او قدرت کې د مطرح کولو مطرح لپاره حاضرې کوي. ډېر کوم خبر نه دي هغه کړی چې په زور فشار باندې د افغانستان په باندې ځانونه تحمیل او تحمیل کول ساتل غواړي. دوی په مخ یو سوال پروت دی چې آیا د افغانستان د ملت لپاره د خدمت عملي یو وسیله ده چې همدغه اک کلونه باید د دوی په لاس کې وسي او بله دوی چې انساني اخلاق او نور انساني داسې دندې مهارتونه هم لري چې کولی شي د هغې نه په استفاده د دې مظلوم
منصفانه دوی ننور هغه ښه اخلاق چې مناسب دي ورته او ننو هغه علمیت مسلکي پوهه چې مناسب دي ورته په بل یو اړخ کې نه لري بغیر د دې نه چې د جنګ زور او فشار په واسطه ځان په دې ملت باندې تحمیل کړي او لکه چې کوي د دې ملت د امکاناتو نه په استفاده د نړیوال هغه پیسې چې دې ملک کې راځي هغه اقتدار هغې دې په ټوله مانا باندې استفاده وکړه او ټول یې په خپلو پخپلو تجارتونو کې دوستانو دا تشویش چې موږ تاسې نن ټول لرو دا زموږ د ټولنې لپاره تر ټولو مهم دی بیا په پروسه کې شرمه من با
په میدان کې پریږدي او بیا به مو هم پریږدي. دا هم شه چې دولت باید لاس هغه د دې دولت ملت او خلک وي. که خدا نخواسته دا ځل بیا د انتخاباتو په پروسه باندې داسې وشي افغانستان خلک ناامیده کړي، نو دا به نه یوازې دا چې په دا پنځه کلنه دوره کې د تاریخ په اوږدو کې د افغانستان د انتخاباتو د پر وړاندې ستر چیلنجونه رامنځته کړي او د خلکو اعتماد به بېبندي د منځه لاړ شي. نو د دې خطرات به دا چې دا پنځه کلنه دوره بلکې د ولسواکۍ او د خلکو اعتماد دایمي خطراتو سره مخ کولی شي.
شنو او هر نو ملانتا پندر باندې یو سنگت ورکی او دیور باندې و تا پا مخی ودری دوستان دا مبارزا گران مبارزا دا مبارزا اگده مبارزا دا خدا استازا یو سوال کو ما وغدا چی رازی چی کم پشینه نشو کولی اگه خپل سر مخو گاری امریکان زمان تا بیس وست رسی پاکستان سکی ایران سکی روسیا سکی طالب سکی دا خ
خاينين غدرا بيت راولي بيز دونك صرماني هاك ممكن كدا صا خبر الكتابي تستاد غدنا تدري ولا زو بارد غزني هلا تتو تي بيبي تتكز من قصر مقرري ايا تدري وتسر جفارك اخي انا تدري تستاد غدنا ويسم ولي تتصفك كتجام اللد انا حافي زيد انا صور كريدا بدي ما نبي كيش ناس تكوي بلكي من دور بدي ما نبي هو يوزن بيان در تسوالكو اصلی مسئله داده چی
د کېد شګه دې چې سوزي ډېر زیاتې او جوړې دي زوګا امکانات به او شاید هم ډېر ضعیف وي ولې کوم شي چې دولت ضعیفه کړی دی هغه د افغانستان د ملت د نقش لریوالی دی که د افغانستان دې باندې وتوانېږي افغانستان د خلکو اعتماد او د دوی په ترلاسه کړي نو زه تاسو ته په یقین ویلی شم چې هم خارجیان به هرولی شي او هم داخلیان به هرولی شي د افغانستان د ښې همکارۍ د نه موجودیت دلیل دوه شیان یو دلیل یې دا دی چې کله چې دا ځان ته یو دا زموږ ګناه ده او دا زمونږه کمبوتیا ده چې مونږ دغه ملت اوسه پورې یو واحد مرکز نیول شوي چې یو واحد کور بدل شو او خپله خبره ځای ته ورسولی شو افغانان ګره باندې دغه نیمګړتیا ومنو او د دې نیمګړتیا د حل دپاره دغه شروع که مونږ په دغه شي کښې اوسېږو لکه دا نن چې همدغسې زوریږو وهل کېږو او ټکول کېږو نو دا برخه چې د افغانانو پورې اړه لري په دې رابطه باندې کوم کار چې مونږ کړی دی ډېر اخلاص باندې ستاسې په مخکې کېږدو دقیقه به توجه شي چې د نوم نه نیولې اهدافو پورې مونږ څه وایو مونږه د افغانانو د ملي تفاهم او همغږۍ مرکز جوړ کړی دی په دې معنا چې مونږ دلته نه لرو او نه وړاندې ډېر اهداف لرو یوازینی مسؤلیت هم دا دی چې هر هغه افغان ځان ته افغان وایي او په دې وطن خفه کېږم د وطن را ټول کړو چې دوی د دې وطن دپاره د حل لار پیدا کړي ډېر شته دی چې دغه د دغه زمالاره او تاسو مطرح ده او زه پکې ماته ملګری شم ولې مونږ ډېر آګاهانه هغه شی چې زموږ صلاحیت او مسؤلیت نه دی چې د خلکو صلاحیتیت د پښو لاندې کړو نو بناً دا چې څه باید وکړو دا هغه سوال دی چې دې ته باید ځواب افغانان په ګډه ورکړي هغه وخت ورکولی شي چې مونږ یو پراخه کتله خلک په دې مرکز کښې را ټول کړو افغانستان شمونه شي توانمند علمي شخصیتونه را ټول شي چې باید دغسې سترو مسایلو ته ځواب ووایي یعنې په دې معنا چې کوم مسؤلیت چې مونږ اخیستی دی په دې مرکز کښې چې هغه په افغانستان کښې او په نړیواله سطحه ورته کار کوو هغه مسؤلیت دا دی چې مونږ د افغانانو ته را ټول کړو او په یو ټغر باندې که دغه کار سالم او د دې وطن په ګټه کاري نو هر افغان چې سره په دې کښې ونډه نهاخلي بیا د دروغو دعوه کوي چې زه افغان یم او زه افغانستان په مکان دی او زه د افغانستان د نجات دپاره مزه کوم یا هلې زلې کوم دا مبارزې وړوکي حزب په یوه ډله او په یو کس او په باندې نه شي کېدی د افغانانو دپاره د یوځای کېدو ضرورت دی او د یوځای کېدو دپاره اول تفاهم همغږي او همکاري مرسته کول پکار دي هغې دپاره مونږ کار کوو نو اوس تاسې ووایئ چې د دې نه اخوا ته بل کوم شی کېدای شي چې د افغانانو دپاره د وحدت بهترینه وسیله شي خو که په دې کښې افغانان ټول عمر په بې اعتمادۍ باندې شپې تېروي نو بیا به دوی خامخا دغسې حالات کښې پاتې کېږي دویم خبره چې کومه ده هغه په دولت کښې د دولت زندان دی زه تاسې ته په وضاحت وایمه چې ډاکتر صاحب اشرف غني بندي دی زما پې زړه سوځي زه پې باندې افسوس وم د دې په حضب ځورېږم چې دغومره یو زړهسوال دی رئیس جمهور ولې په دغومره کلاګانو کښې راګیر شوی دی ولې د ده سره دا استعداد نشته دی چې د خپل ځان د خلاصون دپاره چاره وکړي ولې د سترګې کار نه کوي ولې د ده غوږونه کار نه کوي ولې دې ته د افغانستان خلکو رسېږي ولې دې ته د وطن دوستو خلکو لاس ته رسېږي په زرهاو افغانان وایي چې مونږ حاضر اوسو داوطلبانه وړیا مسلکي خدمت وکړو چې مونږ ته د کار زمینه ده ترخام نه غواړو داسې نه ده چې هغه ته خلک ځینې منفي اصطلاحات چې استعمالېږي چې زه شمن ګڼم چې زه درته استعمال کوم چې یوازې هماغه خلک دي چې د پیسو دپاره راځي نه په ډېر افغانان شته دی مونږه
نشي كده نولاك دا دولت كتبول كي
نو لا كخارجي كنطلب البيت نو لا كندخل كنطلب البيت صورة إن شاء الله من قوة تنكي دسولي شاد باربيا دسار باري سوق تاكلي دي تاتي دي ملك يسولا خسنا أما غشاتي دي ملك أبرو خسنا أما غشاتي دي ملك إنزطا خسنا دي ها غشاتي دي ملك طول دري غصب كلي دي زمكي غصب كلي دي خلدي أغا بيا مغا دسولي روصلو حياة تاكلي دي دا دسم دخالي شي أصلا دسولي نروصلي بناء ميكانيزم تدي ميكانيزم تدي چه من ملت باید خپل استازه بودم خپل ده سورا مرکز بودم چه ده غدوار مخالفین و ده بگونو نمودی سو او توی ده سورا ده غدا یا بیا کوئی او کنی کوئی بیا بیا دوانی کم بودا او ده ده غدا پارا من افغانستان ده بولو سوا که سولی شورا را مزا کرده او دیمانی کار کرد هی افغانا هر تیر چی که زان تا افغان وی زان تا مسلمان وی او زان تا انسان وی خپل نجات مغم کشا او راش را آمد داری همه هنگی در مرکز مرکتو مرکتو او هم داری شورا مرکتو سوری در شورا مرکتو مرکتو وطن در نجات مرکتو زمان مرکش زمان پخواکش زمان ترشاش هر زیچی تا مناسب کرد هر زیچی کار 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 شورکش من دلی نگه نلوشی حتی دی منگه اختیارات بولم من زمان مسئولیت نگسته دی من با مسئولیت انسانانیو ساس برا کولا ولو بانی کار کار خب داده اسیا روان زمون دې اواز سره په د دې منو وجه شي چې تاسو ته موږ وچی راشي د رسول الله راشي د موحدت امریکا د استاد زید نو کوم دې کې تاسو بیا کوم یو نه لسه اصل څه دا د خپل پلان د یو کا اساس زید خو دې په دې چې په پلان غوري زه هم نور Nous n'entendons pas ça, vous n'avez pas la clé d'un dîner par un sou. Et d'un sou, vous n'avez pas fait le mot. Marche ou pour faire l'année d'un retour, mat marche ou chi. Dans le fait de la carte, vous n'avez pas la clé. Vous n'avez pas la clé. Vous n'avez pas tout à fait la clé. Et la clé, après la clé d'un dîner, en tout, dans le canadien d'un dîner, vous n'avez pas la clé d'un dîner. Vous n'avez pas la clé d'un dîner. Nous n'avez pas la clé d'un match ou dans le fait de la carte, dans le monde de la carte, dans le fait de la carte, dans le fait de la carte, dans le دوستان زتا صدرتا یو بلا خبر کول غواړم اساسي په یاد کې د انتخاباتو نه فورا وروسته ځینې خلکو شکایتونه شروع کړل چې د ډاکټر صاحب مشر پلی د کمپاین په نه داسې د مسلم ورکو چې نه دې کېږي راځي راټول شي راځي چې اپوزیشن وو اوس دا خبر نه دی تاسو ته کوم دې ملک کې سالم اپوزیشن ضرورت سالم یعنی په دې معنا چې که دولت سم کار کوي ملت یې تر شا راودرو خو که ملت دولت په یو کار کړي وطن ته وسې وکړو که چېرته ارادي د دې ملت په ضد باندې کار کوي نو راځئ چې په داسې حکومت بدل کړو چې د ومېږم ته وکړې شو او د دې لپاره یو ډېر توانمن ملي سالم اپوزیشن په کار دی دا سالم اپوزیشن باید تر اخره پورې بیا اغسی غدار خلکو ته باندې شي لکه په خوای چې په لاس کې اغس چې څه د ځان او خپل کار دی خل واخلي دا که تاسو درا هغه پوزیشن چې موږ لري په دغه غزا په چاره ولې دي کله ډاکټر هدي چې نه ولې دي او که هر څه ولې دي هغه سم د خپل ځان په خاطر نه د افغانستان د منافع د پاره ته هیڅ کلمې کار نه اخستې بنا ان هغه سالم پوزیشن هغه ملي پوزیشن افغانان باید یو سالم او ملي اپوزیشن جوړ کړي او دغه اپوزیشن د افغانانو د مسؤلیت دی موږ ستاسو په خدمت کې تاسو ته موږ درې خبرې لرو درې خبرې اول وحدت په کار دی که نه که په کار وي موږ درته ټکر اچولی دی راشي پیکې لی خدای ته که چې په قانون او که په طلاو باندې بدلوئ موږ نور ستاسو کار دی زموږ ټکر شوی دی د لاسه هغه ته همدا اچولی دی راځئ ټول دې لپاره یو افغانستان شمونه د افغانانو نماینده مرکز په کار دی زموږ اخلاقي مسؤلیت داو چې څومره مو وسکېده څومره مې علم رسېده څومره فکر رسېده او څومره مې امکانات درلوده د دې سولې شورا موږ تاسیس کړې ده مهرباني وکړئ رهبري وکړئ مهرباني وکړئ ملګرتوب وکړئ مهرباني وکړئ تر شا
چې قوت شي چې دواړه خواوې همیشه سوله د مخالفینو په منځ کې منځګړي کوي او دا منځګړی قوت باید رامنځته شي. که دا تاسې یو وړه چې دا جسم اشرف غني هم مخالف اوسېږي د طالب سره هم دې ورسره سولې په خپله رهبري کې دا چېرته مندي شي خپل مسؤلیت د بل چا په ګومان او مخپل غله د بل چا په لاس ورکوم. که هر هغه څوک په دغه مسایلو کې ونډه نه اخلي دا همغه خلک دي چې ارادي غواړي چې د دوی په غاړه کې د بل چا پړې کړي. که د خپل بل چا غواړي بل راځي مهرباني وکړي خپل ځان پېژندل کړه ټول شي. درېیمه خبره چې موږ یې تاسو ته لرو هغه د یو سالم ملي اپوزیسیون جوړول دي. دا زموږ مسؤلیت دی، دا زموږ حق دی او دا کار باید سوال کوم چې راځئ په همدغه یو ځای کې دا درې واړه کولی شو چې د هر مشروع کې ډېر هغه خلک شته په دې وطن کې چې ستاسې د سولې رهبره سولې پروسه دا چا نه خرابوي کولی شي. راځئ دا وایو د دې سولې رهبره په راس کې یو فکر مه کوئ چې دا په حساب وجود لري. دا صرف همکاران راټول شوي دي چې مناسب خلک راپیدا کړي. زموږ وظیفه دا ده چې د سولې پروسې لپاره سالم مشران پیدا کړو، د اپوزیسیون لپاره سالم مشران پیدا کړو، د ملي وحدت لپاره سالم مشران پیدا کړو. زموږ وظیفه سره دومره ده. هغه ته به زه نه یم را، هغه ته به زما ملګري نه یم را، هغه ته به موږ داسې شخصیتونه راپیدا کړو چې د افغانستان د خلکو ته سپې وشي. چې که زه پوهېږم چې په ما باندې به د افغانستان د خلکو ته سر ونه شي زه څوک یم؟ پاتې کړي دي وطن ته. ما په دې وطن کې به څوک څه پېژني؟ خو په دې وطن کې پاک او سالم خلک شته دي، دا باید راپیدا کړو. هغه باید په خپله مخې او موږ هره ورځ افغانانو ته سوال کوو چې چېرته یو ښه مشر دی په دې وخت کې چې پسې کوته او ورته ووایي دغه مسله کې څنګه مشري وکړي. او هر څوک چې په افغانستان کې دا زموږ اواز اوري چې تاسې د افغانستان د وحدت لپاره، تاسې د سولې لپاره، تاسې د یو سالم اپوزیسیون لپاره افغانستان کې جمهوریت ووایي او په خپل ځان کې هغه پاک او مینه ګورئ چې دې وطن ته لرئ او تاسې نه رامخې کېږئ بیا ته تاسې نه بل خیر نه نشته. ځکه چې موږ درباندې غږ کوو چې راشئ رامخته شئ او د دې ملت رهبري وکړئ. تاسې ته زه په وضاحت او فصاحت وایم چې په دې ملت کې د سالم رهبرۍ خلا وجود لري او دا نشته دی. رامخته شئ، رازدارۍ نستئ، که سپینګیر یاستئ، که عالمان اوسئ، که دانشمندان اوسئ، رامخته شئ چې ملګري شو دغه ملت رهبري. د رهبرۍ نه مطلب دا نه ده چې موږ تاسې د ځان په ملت باندې وتپو. رهبرۍ د زموږ مطلب خدمت دی، راځي چې دا خدمت وکړو. که دې ته رهبري وایي چې د افغانستان خلک باید راټول کړو، بالکل دې ته موږ ملا تړلې ده، دا باید کم وي ځکه چې دا ټولنه دی. او زه د دې افتخار لرم چې د ملي تفاهم او همغږۍ د مرکز لپاره موږ ټول امکانات وقف کړي دي. هغه مرکز د خارج نه سپورټ کوو، په افغانانو سپورټ کوو، د بل چا هم پیسې مې هم دي اخېستې، امکانات هم دي اخېستې. زموږ ټول ملګري چې د ورسره کېږي کوم دی په ډېر نه دی افغان دته، په میدان یې وځته، نه پروژه یو، نه د چا نه پیسې اخلو او نه د چا نه امکانات اخلو. دا وطن په موږ حق لري، د وطن کې روزل شوي اوسو او د وطن لپاره چې څه امکانات دي هغه موږ په د خلکو په اختیار کې ورکړي دي او ورکوو یې. او موږ په دې پوهېږو چې دې کول پکار دي. موږ په دې واضح پوهېږو چې دې وطن ته یو سالم وحدت پکار دی او دا سالم وحدت هم او همغږي په ملچه کې منځ ته راشي، نو ځکه موږ اول د همغږي مرکز شروع کړو. موږ په سادهګۍ باندې خبرې نه کوو لکه نور خلک چې لګیا دي. ما حزب جوړ کړی راته راشه، ما بدري ټولنه جوړه کړې راته راشه. دا وطن په دې باندې نه ابادېږي، دلته یو پراخه ملي مرکز پکار دی چې حزبونه هم پکې راشي، مدني ټولنه هم پکې راشي، اجتماعي سازمانونه هم پکې راشي. موږ باید دا وړې وړې حجرې نورې ختمې کړو. دوستانو، مسؤولانه کار دغې ته وایي چې ته داسې یو ډګر واچوې او چې هغه ته د هر چا دپاره، د ملي خلکو دپاره، وطن د صادق خلکو دپاره، د هر چا دپاره لاره وسېږي چې پکې راشي او خپل ځان پکې وګوري. او ته ورته وایې چې زه انتظار کوم چې نظریه او مفکوره ستا په موجودیت کې باید جوړه کړو. بیا موږ نه جوړو ځکه دا زموږ حق نه دی، دا زموږ صلاحیت نه دی. د خپل صلاحیت نه د باندې کارونه نه کوو. دویمه خبره، موږ همدا اوس ستاسې د دغې تلویزیون د لارې نه تاسې کور باندې غږ کوو چې
دریمی منځګړی ولسواکي شورا زړه افغانستان نمائنده شورا ضرورت دی ته حال د پنځمن وطن پاک او خپل قوم د سي ملي شخصي حتی د سوال کوم چې راشي د پنځه مرکز کیږي او د مرکز لاجور کوي او د مرکز کمیټه همداسې د سالم اپوزیشن لپاره ضرورت دی دغه نن موږ د دې تلویزیون د لارې نه اعلان کړو چې دا موږ جوړو او ضرور شي کړو نو په دې خاطر باندې دا ډېر ضرور چې دې ته توجه وکړي دوستانو دې وخت کې د یو ډېر مهمه موضوع په رابطه باندې یو لنډ خبر تاسو سره شریکوم موږ په دې پوهیږو چې د افغانستان ډېر زیات پرابلم د پاکستان نه متوجه دي او په ډېرو خواشنیو سره د دې مشکل هغه اساسي دغه هم د کوز پښتونخوا ساحې نه نشعت راکوي په دې معنا چې دښمن په ډېرو خیالاتو روان دي عامې مرکزونه خپلته جوړ کړي چې د اغېزې بچي راپیدا کوي او دلته زموږ وطن خلک وژني او هم بیا هماغه ځای نه د تلګر په نامه باندې بربادي کورونه هلته د پاسه م وژني دلته م راولېږي دلته م پېښه وژني که خواته مړ شي بچی م کېږي که دې خواته مړ کېږي زما بچی مړ کېږي خوشبخت انا چې اوس د کوز پښتونخوا ورونه بیدار شوي دي هغوی د پښتون ژغورنې غورځنګ رامنځته کړ او دې غورځنګ زموږ سره زموږ د وطن مسایلو کې ډېره مرسته کوي چې منندوی یاسو او دا باید هر افغان په ډېر دقیقه توګه درک کړي چې موږ دا هغوی په پوره وړی یاسو د پښتو ژغورنې د غورځنګ د یو ډېر سرکښ او ډېر مشر مبارز عارف وزیر صاحب په مړینه باندې موږ خپل ژور تاثره او خفګان ښکاره کړ د هغې درنې او محترمې کورنۍ ته د دې برنامې د لارې نه خپل تاثرات ورسره شریکوو زموږ د دوه حاجت نشته څه په دې متفقین یمه چې هغه خدای پرې دی چې هغې خپل ژوند او خپله مینه د دغسې یو مظلوم ملت دپاره قرباني کړه او د دسې چا په واسطه باندې د هغه وژنه شوې ده چې هغه د سپین پټکي لاندې د رنګه دریشي په خوا اغوستې او د پښتو خدمتګارانو په وګړو کې سوابق لري تاریخ لري دغه ترې شوي دي تاریخ لري نن به ډېر زه د بنا بیا وزیر صاحب فاتحه د آنلاین له لارې په داسې مناسبو کې انشاءالله ترسره کوو چې دا به هغې کورنۍ او د ټولو پښتنو دپاره ډېر د لمنی زایش نو چې دا وایي آزاد جهان په سرشته دی د دې په مکر کې شته دی نو موږ د دې زمينه برابر وو چې د دې په هغه د کورنۍ سره په دې کورنۍ د پونډن د مشران سره د دې د ګور کو نه پلان په وخت کو او په داسې مناسب کې فاطمه ورواخلو چې ان شاء الله تر اوسه په دې کې شامل دي دوستان د انلاین فاتحه مبتکر څه په خپله اولی ځل لپاره د انلاین فاتحه ما رامنځته کړه او خوشبخته ده چې دا حتی د کرونا د حادثې مې پخوا موږ رامنځته کړه زموږ د یو ډېر مبارز ملګري ښاغلي یقین یوسفزي صاحب ته خدای وکړي کله چې هغه وفات و نو موږ ډېر دوستان د هغې د کورنۍ غړي په خارج کې وو د دوی لپاره مو بدبست ونیوو او د هغه او بل انلاین له لارې موږ ترسره کړو دوستان دا د هغه تخنیکي وسایلو نه استفاده ده چې موږ باید د خپل وطن د مختلفو شرایطو په نظر کې نیولو سره د هغې نه وروسته څلور پنځه فاتحې نورې موږ د همدې انلاین له لارې نه ترسره کړې ډېر بې حده زیات د کورنۍ د غړو د دوستانو د ارتباط او د هغوی په منځ کې د همرازۍ د شریکولو یو بهترینه وسیله شوه مصارف پکې نشته تګ ورتګ پکې نشته د
کرونا د زیاتوالي خطر پکې نشته او ټول متراکمه کې په دې کې چې دغسې حالاتو کې د دغې ټکنالوژي نه په استفاده دا ترسره کړو. نو ستاسو ته ډاډ درکوم چې زموږ ځوان نسل په ډېر متانت او په ډېر جدیت باندې په دې مسله باندې کار کوي چې انشاءالله دا فاتحه به موږ ډېر زر په ډېرو لوړو عالي مراسمو باندې ترتیب او ستاسې د غونډې په انتظار به پکې اخلو. دا زموږ او ستاسې د هغوی په موږ حق دی او موږ او تاسې به د هغوی لپاره موږ او تاسې په دې کې باید په پراخه بایمله باندې ونډه واخلو او ډېر زر به د دې فاتحې اعلان په مختلفو لارو نه دوستانو د پارلمنټ وخت دي کېدو زه غواړم چې نننۍ برنامه په لنډو ټکو کې سر راټوله کړم. دوستانو په کنځل دوستانو د یو چا په د خبرو کولو باندې موږ ته ګټه نه رسي. موږ همدغه ضعیفه اداره افه نظام او دولت هر څوک چې دي تر هغو پورې موږ د دې جواز وګورو چې د دې تحریک دې وشي چې تر څو پورې موږ د ده په عوض باندې بدیل نه پیدا کړی. دې کې شک نشته چې موږ به ترخې انتقادونه کوو او دا ترخې انتقادونه به د دې له خاطره کوو چې موږ همدغه اداره هم صدر غواړو. موږ نه غواړو چې دا اداره سقوط وکړي. که موږ دا ترخې خبرې دوی ته ونه رسوو دوی به د خپل سفرار بناءً دا زموږ مسؤلیت دی چې د دوی دغه خپلو نیمګړتیاو ته متوجه کړو او دغسې لارې پیدا کړو چې هغه د دې ملت لپاره د دې دولت په خوا کې د ودرېدو او د دولت د قوت او د ملت د قوت وسیله ګرځي. دا یو اړخ د مسلې دی لاکن د دې نه مهمه مسله دا ده چې افغانانو وروڼو او خویندو په بې تفاوتۍ نه کېږي، په فیسبوک کې نه کېږي، په دغه وړو حزبونو او ډلو باندې نه کېږي، په یوازې مدني ټولنو باندې نه کېږي. راځئ چې په یو پراخه او توانمن مرکز کې سره راټول شو او په داسې یو ملي قوت باندې بدل شو چې د خپل ملت سرنوشت په ټاکلو کې هم په داخل کې هم په د منطقه کې او هم په نړیواله سطحه باندې د مؤثریت وسیله شو. بناءً موږ په داسې یو احترامانه یو ځل بیا غږ کوو چې زمونږ اهداف او زمونږ کارونه صرف د دې وطن د نجات لپاره دي. موږ د ملي تفاهم او همغږۍ مرکز جوړ کړی دی، هغه هم په همدې خاطر جوړ کړی دی او ستاسې ونډې ته منتظر یو، ستاسې رهنمایي ته یو، ستاسې ملګرتوب ته منتظر یو او دا زموږ لپاره ضرورت دی. موږ تاسې نه ډېره جدي توګه سوال کوو چې راځئ زموږ سره مخ شئ تر څو چې د دې لارې نه موږ بیا ډېر په خوشحاله سالۍ باندې نور کارونه ترسره کړی شو. افغانستان کې هستئ که په خارج کې هستئ، نر هستئ که ښځه هستئ، ځوان هستئ که سپین ګیري هستئ، هر نوه امکانات همدغه چې درسره وي د دغه مرکز کې راځئ، ترې په ځای شو، راټول شو، په یو قوت بدل شو. ملي تفاهم او همغږي مرکز دا تاسې په اختیار کې دی، تاسې هم ورښوونې چې وغواړئ ولاړشئ او موږ ورته ځواب ورکوو. د بلې خوا نه موږ او تاسې دغه ولسوالي اصولي شورا ته جدي ضرورت لرو د مختلفو ولایاتو نه د مختلفو اقوامو نه مختلفو نمایندګان باید دې کې موږ سره راټول کړو تر څو چې په یو مؤثر قوت باندې بدل کړو، تر څو چې د افغانستان د ملي ګټو او د افغانستان د ملي ارزښتونو په رڼا کې د سولې داسې برنامه رامنځته شي چې هغه افغانستان د تجزیه وساتي او افغانستان د پرمختګ په لور باندې روان کړي. دا ډېره مهمه او اساسي مسله ده چې تاسو دوستان په هر ځای کې چې هستئ راځئ زمونږ مشرتابه وکړئ، راځئ زمونږ په خوا کې ودرېږئ، راځئ زمونږ تر شا ودرېږئ. هر ځای چې تاسې مناسب وي او هر ځای چې تاسې کولی شئ چې هلته خپله په ټوله تاسې ته هرکلی وایي. دوستانو موږ به ستاسې راتلونکي برنامو کې ستاسې د حمایت په تمه یو او موږ به په راتلونکي کې ستاسې د لارښوونو په تمه اوسېږو او هیله ده چې زمونږ په دغه پاک سپېڅلي خدمت کې زمن کوم مرګي دي تاسې باور وکړئ چې دا ډېر پاک ځوان نظر دی او دوی ډېر په خدمت باندې روان شوي دي او ډېر په جدي توګه باندې دې وطن ته کار کوي. زمونږ مشران هر یو هغه څه کسان دي چې هغوی په دې وطن ځورېږي، په دې وطن کې خېش په تېرې کړې دي، په دې وطن ته ارزدار ځان بولي او غواړي چې ډېر پاک نیت او اخلاص د
ديوان د پاکارو کې هغه اوس مثال د مختلفو سیاسي ډلو د مختلفو مدني ډلو د مختلفو قومي شوراګانو ډېر ښه مثال ډېر ښه قدر وړ او خلک زموږ سره ګډ کار کوي ولې کفایت نه کوي دا به پراخه وي خپل دغسان او دغه لاس تاسو ته ځو چې مهرباني وکړئ را وړاندې شي ملګرتوب هم وکړئ په سمه لار به وکړئ که موږ د اشتباه کې دي زموږ د اشتباه ته مخه ونیسئ شکر ډېر زیات زمونږ ساتي د نوي برنامه دلته پای ته رسېږي تر راتلونکي برنامې پورې تاسې په لویه خوله سپارم په دې عنوان چې د وطن د نجات لپاره ښه وسیله وشي ډېره په لوی الله مو